السلام علیکم ګرانو ملګرو، زه یم شوکت الله شاداب د خپل افیشل چینل سره نن مخاطب یم. ملګرو، یو انډرایډ کې یا کم موبایلو کې اکثر دا مسله راځي، دا ستونزه وي، هغه باندې پرې کومه هیډفون نشان ته راځي او هغه نه ریډ کېږي. نو دې لپاره ملګرو تاسو دې موبایل ته وګورئ او د هیډفون دا نشان پکې وګورئ. دا نشان پکې راځي که نه؟ تاسو کلیر دی دا نشان راځي. نو دا به موږ څرنګه لرې کوو؟ راځو نن ویډیو موږ په دې کوو، تر اخره پورې سکیپ کوئ مه، پورې وګورئ چې اخره پورې تاسو په یو شي باندې پوه شئ. که تاسو سکیپ کوئ نو اهم شی به ستاسو نه مس شي، بیا به تاسو وایئ چې یاره دا څنګه وو. نو راځئ موږ ګورو او زه درته دې پروف درښیم او دا درته درې کومه. ډېره مننه، راځئ چې دا اوس وګورو. ښه نو ګران ملګرو، د ټولو نه لومړی که ستاسو سره داسې واشري دا شو یا بل یو شو، که دا نه وي مسله نشته، صحیح ده. د دې سره به تاسو دې ته دغه وکړئ، دا خرابوي نه، داسې به ورته سپری وکړئ. د دې باندې موږ دا هر څه صفا کوو. نو دا موبایل تر اوسه پورې داسې دی، د ده غرض دی موبایل وایي چې یاره سوچ کوي چې که نه هیډفون اوسه پورې زما کېدی او لرې کلی نه دی، حالانکه هیډفون لرې شوی دی. اوس موږ یو کار بل کوو، راځو دغه نشان لرې کوو. نو د دې لپاره به تاسو یو ماچس تیلی راوالی او معمولي شان پکې معمولي شان روی مالوچ دا به راوالئ. که ستاسو دا واشر و دا کلینر دا وله ورکړه، که نه و نو بیا مسله نشته، بیا همداسې شي. دا به د دې هیډفون په دې دا کې وکړي چې داخله پوره صفا شي. معمولي سلو دا به داسې وکړي. صحیح شو؟ که تاسو وینئ دا خیره یې راځي. صحیح شو؟ موږ یو ځل بیا دا لږ ډېر و، لږ کموم یې چې صحیح دغه شي او دغه نه شي. اوس ګوره بیا موږ دغه د هیډفون دغه ځای دا دې وکتو. دې سره تقریبا 95% موبایل سیټ کېږي او 1.5 که چېرته وي نو هغه بیا بله مسله وي. اوس موږ راځو ګوري ملګرو، موږ اوس راځو دا هغه موبایل دی د خیره سه هیډفون هغه نشان ته تللی دی. که بیا هم نه لرې کېږي نو ملګرو مزید صفایي وکئ، ریسټور یې کوئ. ریسټور کوئ مخ د هغه نه مخکې هغه کوئ، لکه بند یې کوئ او بېرته ریسټارټ یې کوئ. که د ریسټارټ سره به نه کېږي نو بیا به ریسټور کوئ. په ریسټور اخراني اپشن دی او د دې پوره صفایي به وکئ. نو چې پوره صفایي وکئ بیا به تاسو دا کلین شي. که دغه نه و نو صفا روحي صفا مالوچ په هغه باندې تاسو کولی شئ او دغه ستاسو مخته دغه پروف دی، دغه موبایل دی او دا ستاسو